زه د حکومت څخه غواړم چې معلولینو معاشات زیات د عامه نظم ترانسپورټ سیستم برابر کړي. ځوانانو لپاره د کار زمینه برابر د ولس غږ د اورېدو لپاره دا ځل لوګر ولایت ته راغلي یو. د کابل په ګاونډ کې هغه ولایت چې د نړۍ د مسو یو ستر کاڼ ته یې په خپله سینه کې ځای ورکړی. د جنوب ختیځ زون 3 ولایتونه له کابل سره نښلوي. د لوګر سیاست او اقتصاد په مستقیمه توګه پر کابل باندې اغیزې لري. خو په تېرو 20 کلونو کې بیا لوګر د پراختیا او پرمختګ څپه په لویه پیمانه نه ده تجربه کړې. دا هم په دغه ولایت کې خلک له ډېرو ننګونو سره لاس او ګریوان دي. نن بیا دلته په لوګر کې ولس او مسؤلین مخامخ له یو بل سره کېنوو تر څو خپلې غوښتنې، پوښتنې او اندېښنې شریکې کړي. دا د خلکو غږ دی. دا ځل له لوګر ولایت څخه. خو تر هر څه دمخه لوګر د افغانستان په سویل ختیځ کې موقعیت لري چې د نفوسو د ودې او کرنې پراختیا لپاره مناسبه اراضي لري. دغه ولایت د ننګرهار، کابل، میدان وردګو، غزني او پکتیا ولایتونو ترمنځ پروت دی. ازره، برکی برک، څرخ، خروار، خوشي او محمد آغا د دغه ولایت ولسوالۍ دي. د لوګر مرکز پل علم ښار د افغانستان په معاصر تاریخ کې د ګڼو بدلونونو شاهد وو. د لوګر اوسیدونکي پر کرنه او مالدارۍ بوخت دي او د دغه ولایت ډیری اوسیدونکي او په ځانګړي ډول ځوانان له پوهنې سره لیوالتیا لري. ولس غږ خپرونې ته له لوګر ولایت څخه ښه راغلاست. ټولو نیوز په دې منځ کې یوازې د یو ارتباطي پل په توګه خپل رول لوبوي. خلک او مسؤلین په خپلو کې کینوي تر څو خلک خپلې ستونزې له حکومت سره شریکې کړي. مسؤلین هم خپلې لاسته راوړنې او اقدامات خلکو ته وړاندې کړي. دلته په لوګر کې یو. په پنل کې زما درانه میلمانه دي د لوګر ولایت مرستیال والي الحاج مولوي محمد انور دین پرور صاحب، د لوګر ولایت د عامې روغتیا استازی ډاکټر فهیم الله لودین صاحب، ورسره جوخت د لوګر ولایت د اقتصاد برخې استازی سید امیر حمزه مسلم صاحب او همداراز په لوګر ولایت کې درون قومي مشر حاجي عبدالرحیم زای صاحب. تاسو ټول سلیم شئ، بخیر راغلئ. ورسره جوخت دلته د لوګر درون ولس هم راغلی دی. تاسو ټولو مشرانو او کشرانو ته ستړي مه شئ، وایم ښه راغلاست، بخیر راغلی. جناب واون صاحب، غواړم چې بحث هم تاسو سره پیل کړم. د امارات په واکمنۍ کې لوګر څه ډول وضعیت تجربه کوي؟ د لوګر ولایت د نن او سبا ورځې روایت څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په مجموع کې اول د هر څه نه مخکې د دواړو جهانو سردار عظیمه تحفه د ټولو حاضرینو په حضور کې تقدیموم چې السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته. په دوم نمبر کې د طلوع نیوز نه هم شکریه ادا کوم چې دوی ځي ولسونو ته د ولسونو غږ حکومت ته رسوي، د حکومت غږ ولسونو ته رسوي او د دوی ترمنځ دغه پل هغه خپله وظیفه سرته رسوي. د دوی نه مننه کوو. کور دې ودان. په لوګر کې لله الحمد په موجوده حالاتو کې حکومت ولي چې دا په تمامه معنا په سلو کې سل لله الحمد په تمامه معنا
مکمله روانه ده، مشکلات نسته، هیڅ نوع مشکل نسته لله الحمد د لوګر په ولایت کې. البته په ډېرو پرمختللو ملکونو کې به هم داسې کار وي چې بعضې منطقې به پاتې وي، بعضې به څرنګه وي، خو لوګر چې د کابل په دروازه کې لوګر ده، د امنیت په لحاظ لله الحمد امن و امان ده، د ولس او د حکومت ترمنځ واټن نسته لله الحمد. د حکومت په منځ کې که نظامي ارګانونه دي که ملکي ارګانونه دي خپل مجلسونه لري، وخت په وخت یو د بل سره مشورې لري. حکومت په داسې طریقې روان ده لکه د حکومت چې څرنګه تقاضا وي په همغسې روان ده. هر ارګان خپل مجبوریت او خپل مسؤلیت ته د خلکو خپل خدمت ته رسیدګي کړې ده په خپل ټیم باندې لله الحمد. تر اوسه داسې نه ده پېښه سوې چې د ارګان نه د هغه خپله وظیفه پاتې ولسونو ته د خپل خدمت نه تقدیم کړی او نه دی پیش کړی. البته دا چې کله شرایط څرنګه کله څرنګه نو خو دا نه دي سوي چې د غفلت وجې نه د لوګر هر ارګان چې ده هر اداره چې ده په خپل وخت باندې خپل خدمت د خپل ولسونو په مخ کې ایښی ده او کېښودلی ده. هر کله چې د لوګر نوم یادېږي طبعا سره د مس عینک پروژې مسله یادېږي. لوګر کې بالاخره د مس عینک د پروژې کار څه وخت پیلیږي، څه وخت او څنګه به دغه پروژه عملي چارې شروع کیږي په لوګر کې؟ تاسو خو حتما اطلاعات و معلومات لرئ که هر اقدام کیږي د مس عینک په اړه هلته به ولایتي چارواکي په جریان کې ایښودل کیږي. طبعا محترمه د لوګر ولایت د مس عینک کان خو چې دا تاسو ته هم پته ده، دنیا ته هم پته ده چې په دنیا کې دویم په دلته اول کان ده، خو دغه کان د نن نه 15 کاله مخکې شروع شوی ده، خو په دې باندې هیڅ کار نه ده سوی. 15 کاله مخکې که څومره شروع سوی ده او اوازې ګډې کړي دي خو کار نه ده سوی. امارت اسلامي چې راغلی ده بار زموږ وزیران و مشران راغلي دي، کان باندې کتنه کړې ده او د کان ټول هغه ضروریات یې کتلي دي، د کان ټول هغه یې مطالعه کړې ده. تقریبا چې اوس یو بله پروژه هم د دې کان سره یو خوا پخوانۍ پروژه یوه نوې اوس بله شروع سوې ده او هغه هر وخت مشران راغلي، وزیران صاحبان راغلي دي، خلک یې دې ته متوجه کړي دي. د خلکو هم د نن د سبا وعده ده او کارونه شروع دي چې موږ به دغه کار شروع کوو. او هغوی چې څومره وخت تېر کړی د امارت نه مخکې نو د یوې روپۍ کار هم نه ده سوی، هسې اوسېدلي دي او خبره یې کړې ده، سامان یې راوړی واپس تللي دي. او په مخکې چې څوک و جمهوریت و کار څوک و دغو هېڅ نه دي کړي. او دا اوس چې د چینایان دي ژمنې خو ډېرې زیاتې وشولې چې کار به شروع کېږي، استخراج به پیل کېږي. چینایان خو داسې خبره ده چې دغلته چې راځي وځي وعده یې دا ده چې په نن او په سبا باندې ده. اول یې دا خبره وکړه چې هلته په کان کې کارونه و پوستې وې، په دولت چې کوم حق و هغه یې ادا کړي، د دوی د حفاظت دپاره د دوی د امنیت دپاره یې پوستې جوړې کړې، هلته یې ترتیب جوړ کړه. البته دوی چې دي اوس یو نوی سړک هم شروع کړ ډایرکټ هغه کان ته، او دا دویمه پروژه چې راغلې دا هم لګیا ده اوس په کار باندې. مطلب حکومت مشران چې دي یا مسؤلین چې دي د عینک د کان نه په اوتا کې دوی دغه نه کتنه کوي او وزیرانو سره شریکوي، وزیر راځي، معاونان یې راځي او دلته مسؤلین ورځي، والي صاحب ورځي، نور ورځي، ګوري. خو دوی په دې نن او سبا باندې وعدې کوي چې سبا ته شروع کوو، بله ورځ ته شروع کوو، تر دغه سرحده پورې د عینک کان روان ده. ډېره زیاته مننه. کور د ودان معاون صاحب بیا هم درته راګرځم. علودین صاحب، د لوګر ولایت په مرکز کې په لالم ښار کې موږ د عامې روغتیا ریاست یو وړوکی روغتون لرو چې سلګونه زره لوګریان خپل ناروغان راوړي د درملنې لپاره. ته دومره وړوکی روغتون دومره ډېر نفوس ته بسنه کوي، څنګه دغه وضعیت مدیریت کوئ؟ که نه بس توکل په خدای، څومره چې کېږي هغوی به راځي تداوي کېږي، څومره چې نه کېږي هماسې دې پاتې سي. د محترم مرستیال صاحب میلمنو او دلته ناستو ګډونوالو او د طلوع نیوز او لمر د خلکو غږ د خپرونې پیاوړو همکارانو له هر څه نه مخکې نبوي تحفه درته وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. محترم نیازی صاحب د اسلامي امارت په بیا واکمنېدو سره د لوګر ولایت د عامې روغتیا ریاست د صحت په برخه کې ډیر پیاوړي او غښتلي ګامونه اخیستي دي. مونږ لله الحمد په تیرو درې یا له درې زیاتو څه باندې 3 کلو کې دومره لاسته راوړنې درلودې چې د صحت په برخه کې فکر کوم چې په تیره دوره کې مونږ نه درلودې. مونږ تقریبا د لوګر صحي مراکز له تقریبا 2 چنده یا په 2 چنده توګه مونږ دا زیات کړي دي او په دې سره تاسو ولایتي روغتون یاد کړ. راځم ستاسو پوښتنې ته.
د لوګر ټول نفوس ولایتي روغتون ته مراجعه نه کوي. مونږ د لوګر په مرکز پل عالم کې د نایب امین الله خان ولایتي سل بستریز روغتون لرو چې دلته یوازې د پل عالم د ښار او شاوخوا ناروغان مراجعه کوي. له دې سره مونږ توانېدلي یو چې په تیرو 3 کلونو کې د صحي یا د روغتیایي مراکزو شمیر له 80 مراکزو نه 119 مراکزو ته لوړ کړو او په دې سره دا یو مثبت ګام دی او زمونږ ناروغان تقریبا ټول تر پوښښ لاندې راغلي دي. ولایتي روغتون تاسو ویلي چې تعمیر یې لږ څه ورکوټی دی، دا د اوس موضوع نه ده. دا تقریبا د 13 کاله مخکې د پل عالم د هغه وخت د نفوس په اندازه ډیزاین شوی دی. مونږ دا منو چې د ولایتي روغتون تعمیر ستاندرد او معیاري نه دی. خو که خدماتو ته راشو، هغه پکیج یا هغه کڅوړه د خدماتو چې موږ EPHS یا ثانویه خدمات ورته وایو، دا کاملا په پل عالم کې په دغه روغتون کې خلکو ته اجرا کیږي او خلک خوښ دي، راضي دي او موږ په دې اړه کومه ستونزه نه لرو. دا شاوخوا 1.5 کال وړاندې زه خپله نایب امین الله خان لوګري شفاخانې ته لاړم روغتون ته. هلته داسې خونې او اتاقونه ما ولیدل چې طبي تجهیزات او وسایل پکې وو، خو دروازې بندې وې، مرلاک وو. کسانو وویل چې پاکستاني لوري اجازه نه ده ورکړې چې دا کسان نصب دا شیان نصب شي، استفاده ترې وشي. دا خبره رښتیا ده؟ دغه وسایل نه استفاده شوې ده که نه ده شوې او هغه خونو کې پاتې دي؟ د کنجاک نایب امین الله خان ICU روغتون په تیره دوره کې د امارات له دورې نه مخکې په نیمګړي ډول د هغه وخت د وزیر صاحب له خوا نه افتتاح شوی و او موږ په دې راضي نه وو چې دغه مخکې له وخت نه مخکې له دې چې د پاکستاني لوري څخه موږ ته راوسپارل شي دا افتتاح شي. موږ په دې راضي نه وو، خوښ نه وو او همغه دور کې زموږ دغه ماشینري یا طبي وسایل چې هلته دي انسټالیشن یې نیمګړی پاتې وو. د طبي یا صحي پرسونل له لحاظه د استخدام پروسه نیمګړې پاتې وه او همدارنګه پاکستاني لوري هم موږ ته په بشپړه توګه دغه روغتون نه و راسپارلی. ځینې تخنیکي ستونزې هم په دې برخه کې موږ لرو چې اوس هم ورسره مخ یو. ځکه تخنیکي ستونزې څه دي؟ تخنیکي ستونزې دا دي چې یو خو د پاکستاني لوري څخه هغه وعدې چې شوي دي تر اوسه هم ځینې نه دي عملي شوي او بله دا چې د کیفیت له لحاظه هم څنګه چې دوی په قرارداد کې دوی ویلي وو موږ ته په هغه شکل ځینې ساحې تخریب شوي دي. مثلا د ایزوګام برخه ده، د مزایکو د کاشي برخه ده، د ماشینري د کیفیت برخه ده چې دا دوی پکې صادق نه وو. البته دا د تیر وخت موضوع ده. خو د اسلامي امارت په راتګ سره د کنجاک نایب امین الله خان روغتون هغه برخې چې موږ یې توان لرو د عامې روغتیا ریاست دا فعالې شوي دي او پکې کار روان دی، استخدام شوی دی، متخصصین، جراح، نورې برخې او بله مهمه موضوع دا ده چې مونږ د PCR ماشین هلته فعال کړی دی چې مخکې به د لوګر څخه د PCR لپاره د دغه خدماتو لپاره خلک یا مرکز ته تلل او یا به له هیواد څخه بهر د معالجې لپاره تلل. خو لله الحمد د PCR ماشین اوس په کنجاک کې فعال دی او بله مهمه موضوع یا خبره چې زه باید لوګري ولس ته وکړم هغه دا ده چې د هیموډیالیز ماشین چې دی دا هم فعال شوی دی او په نږدې راتلونکي کې د بشري قوې او د استخدام له پروسې وروسته به انشاءالله چې د هیموډیالیز برخه چې یوه مهمه موضوع ده دا به هم پیل شي او لوګریان به نور اړ نه وي چې بهر هیوادونو ته لاړ شي او هیموډیالیز وکړي. ولې ودان ډېره زیاته منلودین صاحب یعنې تر هغه ځم په خیر سلامت اوسئ. مسلم صاحب که لوګر ته کتنه وکړو ښه لوګر 3 ولایتونه د جنوب ختیځ زون له کابل سره نښلوي، سړکونه هم ډېر ښه جوړ دي، ښه اقتصاد و زراعت هم لري، زراعت البته او کرنیز حاصلات هم ډېر ښه حالت ته رسېدلي دي، مساینک هم پکې شته. خو بیا ولې د لوګر ولایت د خلکو اقتصاد تر ډېره حده پورې په ټیټه کچه کې پاتې شوی دی؟ په یو کم اندازه باندې متوسط اقتصاد موږ دلته لرو. بسم الله الرحمن الرحیم. د جناب معاون صاحب د میلمنو او د راغلو ادارو مسؤلینو سپین ږیرو ځوانانو د ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ستاسو راتګ ته لوګر ولایت ته ښه راغلاست. بیا خوشحاله سو چې دا برنامه هم جوړه کړې ده. لکه تاسې چې وویلې مخکې معاون صاحب هم دې ته اشاره وکړله چې مس عینک با وجود دې چې د اسیا په سطح باندې یو کان دی خو استخراج یې پاتې دی او همداسې کار نه دی پکې سوی. خلکو ته هغه وعدې چې سوي دي چې باید خلکو ته زمینه د کار سي د استخراج په خاطر باندې او د خلکو اقتصاد باندې ورغول سي، هغه کار نه دی سوی. دا یوه. او بله خبره دا ده چې لوګر
لکه مخکې چې تاسو ته معلوم و مثلا موږ دغه اوس مؤسسات چې دلته کله کار کوي دلته د مخکې د امنیت د نشتون په ارتباط باندې چې خلکو کار نسو کولی صرف متمرکز په دغه دریو ولسوالیو باندې و نورو ولسوالیو ته تګ سخت و مؤسساتو زړه نه ښه کاوه هلته هماغه عرضه د خدماتو باید خلکو ته سوی وای نه ده سوی او اوس الحمدلله په د ولایت په سطح باندې په شپږو ولسوالیو کې په شمول د مرکز باندې خدمات روان دي. اوس دغه مؤسساتو چې تاسو ته دومره زړه ښه کړی ده چې ښه کار کوي فعالیت کوي لاسته راوړنې په ازره ولسوالۍ کې څه دي؟ په هغه ولسوالۍ کې چې خلک 6 ساعته مزل وهي تر مرکزه پورې راسي یو سړک یوه لارې ورته نه ده جوړه سوې. د سړک په ارتباط باندې خو محدودیت دغه پروژې ملي پروژې دي چې هغه پروژې مؤسسات نشي تطبیقولی هغه پروژې ملي پروژې دي چې دا د هغه سروې چې سوی ده په دې باندې 2 واره سروې سوی دا سړک باید په داسې یو مسیر باندې لاړ سي چې هلته هغه خوړو باندې بیا متضرره نه سي نو هغه امکانات اوس هغه کسر د بودیجې چې دی یا په اصطلاح هغه کومکونه چې اوس قطع سوي دي د هغه مجامعو له خوا نه چې مخکې کومک کېده نو هغه سړک اوس په دغه بودیجه باندې چې موږ لرو باندې رغوی نه سو خو الحمدلله دا اوس په ازره کې کلینیکونه شته شفاخانه هلته اوس فعاله ده هغه مریضان چې مخکې به تر دې پورې راتلل اوس یې همالته معالجه سي مکتبونه پکې فعاله دي او ازره داسې ولسوالۍ ده چې په مخکې نسبت خروار ته یعنې هلته کار پکې ډېر سوی و او خلک هغه ستونزې چې مخکې درلودې اوس یې هغه ستونزې هم له بینه تللي دي یعنې دا معنا چې دغه امنیت په راتو باندې او د خلکو د دولت د اوس مسؤلین هلته همیشه تګ و راتګ کوي د خلکو اوازونه اوري ولسوال سره کښېني ولسوال هلته خپل راغلی و په جلساتو کې اشتراک کړی و خپلې ستونزې یې موږ سره شریکې کړې موږ د دوی ستونزې له خلکو سره شریکې کړې له مقامات سره هم شریکې کړلې تر څو چې د هغه لپاره د حل لار پیدا کړي. که چیرې مسلم صاحب دغه وړو پروژو نه چې د چک ډم په کچه باندې یا ډېرې وړې پروژې له دونه تیر شو آیا داسې یوه ستره یا نسبتا متوسطه ستره پروژه موږ په لوګر کې لرو چې تاسو نوم واخلئ؟ له چک ډمه پرته خو یوه خبره خو دا ده چې مثلا دلته اوس یوه پروژه چې د فقط یو 2 میاشتې مخکې یو په نامه د NBC باندې یو شفاخانه په زرغون ښار کې افتتاح سوله د UNHCR له خوا نه چې هغه تقریبا د لوګر په سطح باندې یوه غټه لاسته راوړنه ده. او له دې مؤسسات نه وراخواته د کابل پاملرنه څومره ده ورته د مرکزي حکومت پاملرنه څومره لوګر ته ده یا نه یوازې همدغه مؤسسات دي چې کار کوي نور حکومت ته پاملرنه نه کوي؟ د حکومت لپاره هم الحمدلله حکومت هم په دې کې خپل رول لوبولی دی. موږ دا سږ کال انشاءالله دغه رؤسا او د خلک په جریان کې دي چې موږ تېر کال هم 14 پروژې ورته عامه پروژې ورته پیشکش کړې وې چې د هغو لپاره یې موږ ته همدغه وعده راکړې ده چې په راتلونکي 1404 کال کې به دا پروژې موږ په نظر کې نیسو چې ټول د لوګر د خلکو لپاره هغه هم زمینه د کار مساعده سي او هم د لوګر په هغه انکشاف کې یوه ستره لاسته راوړنه دا 14 پروژې څه شي دي خلکو ته ووایي چې خلک هم پوه شي چې دغه پروژې ورته را روانې دي؟ دا 14 پروژې خو زما داسې نمونه نه دي داسې دقیق په زړه باندې چې هغه ووایم خو 14 پروژې دي چې په دې کې دي مثلا اکثره ادارات چې زموږ ادارات اوس تعمیرونه نه لري او هغه عرضه د خدماتو چې معیاري باید هلته وسي هغه معیاري خدمات هلته نه کېږي نو دغه 14 پروژو کې تقریبا 9 پروژې یا 10 پروژې صرف تعمیرونه دي او یوه خبره بله چې یو خوشخبري تاسو ته هم درکوم او ولس ته هم ورکوم چې سږ کال موږ 40 پروژې نوې بیا پیشکش کړلې د 1404 کال لپاره چې موږ ته همداسې ویل سوي وو چې تاسې به دغه پروژې مخکې له دې چې د 1404 کال لپاره بودیجه کې شامل سي باید تاسې خپله نیازمندیانې راټولې کوي دغه نیازمندیانې موږ د ریاستو په واسطه باندې او ریاستو له ولسوالیو نه دغه راټولې کړلې او دا موږ په یو کانسپټ کې ځای په ځای کړلې او تېره هفته کې موږ د ولایت تایید ترې واخیسته په PDC کې هم تایید کړله دغه 40 پروژې موږ ورکړلې وزارت ته چې وزارتو کې په دې باندې په بودیجه کې شاملې کړي او آینده کالو لپاره هم زمینه د کار خلکو ته مساعده سي او هم د ولایت هغه ستونزې چې ادارات لري یا خلک لري چې په دې کې عامه هغه هم شته پروژې هم شته چې د دې ګټه اخیستنه صرف خلکو ته ده مثلا د برېښنا په حصه کې داسې کیدای شي تاسو بیا فاصله هم هغه وکړئ یعنې د برېښنا په ارتباط باندې هم دا پروژې پکې شته د معارف پروژې دي پکې چې د معارف د ستونزې دي د مکاتبو پکې دي د کلینیکو پکې دي دا هغه پروژې دي چې د دې هغه ګټه یا مستقیما د خلکو په ګټه اقتصاد کې ډېره زیاته مننه مسلم صاحب خیر او سلامت صاحب دریم ځای صاحب
د قومونو وضعیت څنګه ده په لوګر ولایت کې؟ ارتباط لرئ له حکومت سره؟ حکومت مو غږ اوري؟ ناسته پاسته کوئ حکومت سره که نه؟ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په ګران خوږ پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې ټول درود شریف ووایي. اللهم صل د معاون صاحب په اجازه او د ګران مجاهدینو په اجازه الحمدلله د موږ داسې قومي تړونونه و چې موږ ته به یو عالم ویلی، یو عالم د دین و قدس جان شیخ صاحب 40 کاله مخکې وایي چې د کوم قام د کومې منطقې رهبري د علما یا هغه قام به ګمراه کېږي نه. موږ داسې تړونونه د جهاد په وخت کې اوس الحمدلله شکر داسې نتیجې یې ورکړې چې لوګر ولایت نه کابل فتح سو. د موږ ډېر ښه حالات د قومونو په منځ کې هېڅ شی نشته. جزي یو مسله وه چې هغه د علماو شورا او مقام ډېر زر تر زره حل کړه، هغه ختمه سوه. نور الحمدلله چې کومې معاملې دي موږ شکر دلته امارت لرو، قضا لرو، ارګانونه لرو، ټول مجاهدین دي. د موږ سوال کړی هغه حل کړی ده. یو هغه معاملې دي چې هغه لاس نه ورته رسیږي، هغه به نه موږ له امارته ګیله کوو او شکر الحمدلله موږ یې وینو. د موږ په خپل ولایت کې د لوګر په ولایت کې قومي شخړې نشته. بیا چې پیدا کېږي الحمدلله بیا موږ هلته مشران لرو، په خپل منځ کې فیصله کوو. چې نه شي بیا په محکمو کې شکر علما لرو چې هغه په دین کې پوهه لري، هغه ته مراجعه کوو، هغه یې موږ ته حل و فصل کوي. موږ الله نه ډېر راضي یو چې دغه ورځ یې موږ ته راکړې او له دغه مسؤلینو نه موږ ډېر راضي یو چې دا د موږ هم ورورونه دي، هم د موږ لمسي دي، هم د موږ زمن وجود ده. د موږ او د دوی بېلتون نه کېږي. موږ ډېر ته راضي یو الحمدلله. مثلا حاجي صاحب کومې ستونزې او مشکلات مو که چیرې حکومت راوړي دوی درته حل کړي، یو څو بېلګې نمونې ویلی سي؟ بالکل موږ مشکل دا و چې دا څو کاله چې و سخته وچکالي تېره سوې وه. موږ دا معاملې راوړې مقام ته، دا نور ادارو ته، هغه الحمدلله بندونه یې راته جوړ کړو. دا نن هم یو بند افتتاح ده. د موږ مشکل چې ډېر و په وچکالي کې و، ځکه چې سیلاونه راغله او کوم شی له دوی سره چې و په ډېر ښه توګه مخلوق ته ورساو، خلکو ته یې ورساو، دا ملت ته یې ورساو. بل د موږ لوی مشکل دا چې و چې په میدان وردګ او د لوګر په منځ کې یو بند و، کړومبی ورته وایي. نو 2 جمعې کېږي که 3 جمعې کېږي الحمدلله دغه قومي مشران لار مقام د ولایت ته او د علماو شورا ته دا لاړ وزارت ته. الحمدلله هغه وزیر موږ ته دا اطمینان راکړه چې دې بودیجه منظور ده، په دې باندې به خامخا کار کېږي. نو موږ ناامیده سوي نه یو الحمدلله. نو هغه د موږ یو ډېر مهم مخکې دا مشکل و چې هغه له موږ نه ته، نو د هغه دپاره به هم داسې ورځ راشي لکه نن چې په سرخاب کې وسوه. 6 دانې بندونه و، یو د خروار بند و، یو دلته نوم یې نه راځي دا دې خواته جای و په دغه جي کې و، یو دا د فتخا شاته. دغه 5-6 بندونه دا د موږ په دا 3 کالو کې الحمدلله چې په 45 کاله کې نه و جوړ سوي. دا یې د موږ ټول امرونه هر څه د امارت له طرفه تر وزارته پورې تر ادارې تر امیرالمؤمنینه پورې دا یې موږ ته ورسول. موږ الحمدلله نن پرون مې بله خبره اورېدلې ده چې په خوښۍ کې اپتک کورته د اپتک په نام باندې دا د عینک د عوایدو به دا لوګر ته راځي. دا د لوګر به په دغه جي کې په یو بل بند به هم راته جوړیږي. نو دا لوی موږ ته ډېر لاسته راوړنې راسوي دي د لوګر د اوبیاري په باره کې د دغه کې دا موږ ته دا مشکل حل کړي دي الحمدلله. مننه صاحب کور دې بدل. عزتمندو لیدونکو ورځ دمې ته له دمې وروسته ولس غږ خپرونه دوام لري.
ولې زغ خبرونه ته یو ځل بیا لوګر ولایت څخه ښه راغلاست. موږ لوګر ته راغلي یو او دلته مو مسؤلین او خلک مخامخ یو بل سره کېنولي دي تر څو خپلې غوښتنې او پوښتنې شریکې کړي. ازو خلکو ته مهرباني څوک پوښتنې لري؟ مهرباني صاحب. د ټولو حاضرینو په اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د ما نوم حاجي محمد آصف ده، د خوخۍ د ولسوالۍ نه غږېږم. د ما خبره په ده باندې ده جناب معاون صاحب ته ده چې د خوخۍ نه د امارت اسلامي په راتګ سره تقریبا 3 میاشتې وروسته په خوخۍ کې داسې سیلاب راغی چې تقریبا دغه ټول د ژورنالستان، خبرنګاران د منطقې او د وزیرانو په سطح چې راغی د خوخۍ دغه ځمکو جایداد باغونه د زراعتي ځمکه 80% مکمل له منځه تللی و. د وزیر صاحب حوادث موږ ته وعده راکړه د دغه احکام او د دغه عریضه ما سره د دغه احکام شته چې د خوخۍ په دره کې باید له دنه حق د اوسېدلو څوک نه لري چې دلته اوسي، ولې چې د ځمکه ټول د خطر لاندې ده. او بیا چې د جریان د سیلاب راغی په یو کور کې چې 4 متره وطاق و 2 کوره 4 کوره پکې اوسېدو. او اوس هم د خوخۍ د درې خلک ټول مهاجر دي ولایت کابل منطقه کې. وادي موږ ته راکړ سو مګر دغه 4 کاره د امارت اسلامي تیر سو د خوخۍ په جای د موږ په څنګ کې دغه جای ده د موږ عدیده د ځمکه د موږ چې د جای موږ تاسو د افتتاح کوو او تر نن ورځ پورې د موږ پیشنهاد سوال په دغه یو اندازه اجراءات هم نشو. د ترکیانو له خوا نه موسسې راغلې وې 280 کوره موږ په خوخۍ کې جوړوو. هغه کورونه چې له منځه تللی ده د مسکینانو لپاره. 1 یو بل مؤسسه و او یا کوره بل جوړول چې په خوخۍ کې دغه ټول موسسې لاړه. موږ د جناب معاون صاحب ته تر وزیرانو تر مولوي صاحب کبیر پورې لاړو او د موږ د مسکین خلکو په باره کې دومره اجراءات نه ده سوی. او دوم پیشنهاد د ما دا ده چې خوخۍ ولسوالۍ د ولایت له لوګر د مرکز نه 12 کیلومتره مسافه لري. د جمهوریت په وخت کې پایه د برق راغلی و جای تثبیت سوی و. هغه پایه هم په د امارت په راتګ سره هغه پایه له دغه د دوسرکه نه یوړ سو او نن د ټول ولایت کې تر شکارکله پورې برق راغی او د موږ د خوخۍ کلینیک پکې برق نه لري. زه څو ورځې مخکې زمې تللی وم دلته اپریشن کېده د ولادت ډاکټرانو په د لاسي چراغ باندې د اپریشن کول. دلته د سات امین نماینده هم نازده. بل د خوخۍ په کلینیک کې د ازرو د آریوبزازۍ مسیر د لار عمومي مریضان په دغه راتګ کوي او د خوخۍ د ولسوالۍ 18000 کوره ده او د دې کلینیک 2 ډاکټران لري او د موسسه د کف له خوا نه دته مخکې دوا هم نه ورکول کېده. موږ عریضه وکړه تر رئیس ساعت عامه پورې تر اندازه پورې چې اوس کوم تشکیل ده دوایي ورته راځي او د دوی امکانات او مشکلات د موږ د ولس نه حل کړي ولې مسلکي ډاکټران نه لرو. دریم د ما پیشنهاد ده په دا سړک د مسیر د خوخۍ ته چې اول سړک منطقې ته رسیږي د سفیر کلا ده دلته یو پل ضرورت ده. دلته د کسر چې اوبو دغه د عمل میاشت کې چې اوبو دلته په خواټ کې روان سي په دغه خلک تیرېدای نه سي او دا سړک د دوسرکه د خوخۍ تر کنډو پورې د پلچکونه جغلاندازي ټول مکمل شوی. موږ وزیر صاحب او څه انکشاف دیهات ته لاړو وزیر صاحب انکشاف ته عریضه ورکړه وی موږ په دې باندې اقدام کوو او تر نن پورې د دې پختره چانه ده کړې. ای صاحب وزو جواب درک باندې پورې یو سړک ده دغه د دوبندي لپاره هم نه د اجراءات نه شوی. نو باندې موږ مشکلات زیات ده د خوخۍ د ولسو په مقابل کې هیڅ اجراءات نه شوی او د یو نه مننه پته کوو چې د لوګر په ساته په خوخۍ کې د امنیت لدګانه شکرګزار الحمدلله امنیت شته. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مهرباني حاجي صاحب اخر کې تاسو هم راځو. السلام علیکم. د میز ټولو ګډونوالو ته ښه راغلاست وایم معاون صاحب ته ورسره دغه ټول ټیم ته. مشکل د لوګر د خلکو دغه ده چې د کنجک شبخانه د ټولو لوګریانو او د زون په ساته باندې عمومي شبخانه ده اما نه دوایي لري او نه داسې یو متخصص ډاکټر پکې شته او دا له امکاناتو نه بلکې امکانات بالکل شتون نه لري. دغه مشکلات باید معاون صاحب ورسره د صحت عامې په مربوط باندې څوک دي هغه دغه مشکل حل کړي. دا د زون په ساته ده که چېرته د معاون صاحب په دې باندې وس نه رسیږي د لوګر سپینګیري ورسره دي او تر کابل هم ورسره ځي چې دغه مشکلات د موږ د شبخانې حل شي. یو مشکل چې د موږ د میسي عینک په باره دغه معاون صاحب نه غوښتنه موږ لرو د لوګریان چې دغه امتیاز د دغه میسي عینک لوګریانو ته ورکړل شي
که د کار په باره کې که امتیاز باره کې موږ ته شفخانې جوړې شي موږ ته سړکونه جوړ شي د مس عینک د موږ اولیت حق د موږ د لوګریانو ده کې باید لوګریانو ته ورکول شي د موږ دغه دوه غوښتنې د ما دغه وي چې هغه د لوګریانو لپاره چې د شفخانې ده او د مس عینک ده که دا رانه کول شي موږ به له معاون صاحب سره عریضې به وکړو او تر کابل هم منډې ورسره وهو سلام علیکم کور دی ودان ډېره زیاته مننه بله پوښتنه هم راخلو مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم د لوګر ولایت مرستیال والي صاحب مسؤلین او تاسو میلمنو او راغلي لوګریانو ته ښه راغلاست یم کور مو ودان راګرځم خپلې پوښتنې ته له مرستیال والي صاحب څخه مې پوښتنه دا ده چې موږ خبر سوي یو چې څو ورځې وړاندې د مرکز یعنې د بازار د منځ سړک د جوړېدو چارې به په نږدې ورځو کې پیل شي خو بدبختانه اوس داسې ګنګوسې دي او موږ ته خبر راغلی ده چې دغه چارې کوم شرکت ته چې ورکول سوي وې دا وځنډېدلې او بیا د جوړېدو دغه کال لپاره د جوړېدو نه ووت ولې او څه ستونزه وه آیا په لوګر ولایت کې داسې مشکل ده د مسؤلینو ترمنځ چې نه جوړېږي که له مرکزي حکومت سره مو روابط سم نه دي دوم په لوګر ولایت کې موږ د لوړ زده کړو مؤسس لرو دا چې تاسو پخپله وایئ چې لوګر ولایت د درې ولایتونو لاره ده او له مرکز سره یې نښلوي ولې موږ په لوګر ولایت کې پوهنتون نه لرو البته ولې دومره پوهنځۍ کمې دي چې دا د پوهنتون تر سویې پورې نه دی رسېدلی لوګر یو له هغو ولایتونو ده چې د درې ولایتونو وګړي راځي دلته دمه کوي او سیاحت لپاره هم خلک ورته راځي خو بدبختانه په لوګر ولایت کې ولې موږ داسې یو مرکزي پارک نه لرو چې لرې ولایت نه راغلي میلمانه راسي او یا هم د لوګر ولایت ځوانان هلته د مطالعې او د تفریح لپاره ورسي مننه په خیر او سلامت اوسئ نورې پوښتنې هم راخلو نور پړاوونو کې بیا هم د تاسو سره راګرځو معاون صاحب اوله پوښتنه د معین صاحب وه چې آصف په نامه چې د خوښۍ مسله یې مطرح کړله او ډېرې زیاتې ستونزې دي پکې خصوصا د سیلابو مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم د خوښۍ ولایت پر ولسوالۍ په رابطه چې د ورور څه کیسه وکړله د اول کیسه دا وه چې خوښۍ کې چې سیلاب راغی کورونه یې ټول وران کړل کورونه وران دي او موږ غواړو چې د دې خوښۍ د منطقې د تنګ نه راووځو دلته منځکه د دې ته راسو البته دغه تاسې ټولو ته معلومه ده چې د امیر المؤمنین حفظه الله له طرف نه یوه بېسوا منځکه هم تر اوسه څوک نشي تقسیمولی تر څو چې دغه هدایت نه سوي او دا مرعیه خاصه د مرعیه خاصه ته یو سړی نشي وتلی هغه به علل اتفاق ټول عموم قوم چې سره جوړ وي او ورسره نظام سره مصلحت وکړي هلته به دغه مرعیه خاصه ته وځي یو څوک یا دوه کوره یا درې کوره نشي وتلی دا د مرعیه خاصه حکم ده چې د ټولو خوښۍ مشترکه مرعه ده خوښۍ که علل اتفاق مرعه ته وتله د مرعیه خاصه ته نو بیا به دغه امیر المؤمنین صاحب فریضي حفظه الله چې د هغې اجازه وي بیا به دوی ته دغه منځکه ورکول کېږي بیا چې دوی کورونو کې جوړوي به یې وه دومه مسله ده د ورور ویلې چې هلته مټې وې هغه یې هم یې وړلې په خوښۍ کې کانال پوخ سوی ده په خوښۍ کې کارونه سوي دي په خوښۍ کې د اوبو شبکې جوړې سوي دي البته کلینیک چې دی وایي کلینیک صحیح ده چې دوی کلي برق نسته په مداغه کې چې د برق لاین د مداغې د ولسوالۍ په منځ راتېر سوی لا برق نه ده کې لګېدلی البته اوس دغه مټې توزیع سوي دي ټولو طرفو ته شلکو پیارخیلو ته بابوس ته او پراک ته او دې وایي سارک ته او دغو منطقو ته انشاءالله العزیز دینه او د مرکزي منطقو ته به سږ په راتلونکي پسرلي کې انشاءالله العزیز د دغه ستنې ورته اچولي دغه کار به شروع کېږي د برق د توزیع به دغه ټولې منطقې ته کېږي دا یوه خبره چې دوه کړه دا د برېښنا مسله ډېره زیاته جدي هم ده معاون صاحب ځکه چې د پراک مسله تاسو یاده کړله هلته تر روغتون پورې برېښنا تللی ده دغه ځینې کلي چې د سړک په 50 متري کې دي دوی ته برېښنا نه ده توزیع شوې یعنې داسې یو بې پلانه غوندې کار شوی نو داسې شوي چې دا مخکې څه شوی ده تېره شوې ده خو اوس په دې راتلونکي کال کې لکه دینا او محمد اغا مغول خیل دغه پورې پوراک ایسارک دغه ټولو منطقو ته حتی بابوس ته اوس هغه د مټې توزیع کېږي برکۍ نه څرخ ته لاین روان ده دغه ټول روان شامل ده البته او دې پرې دا ټول د پسرلي کې موږ چې د برق رئیس سره خبره کړې ده او د برق مسله تر دغه سرحده پورې ده د مسینک مسله یاده کړه یو ورور ویلې چې آیا د مسینک په پروژې کې به لوګریانو ته هم لومړیتوب ورکول کېږي ځکه چې دغه ستر کان د دوی په ولایت کې دی دا په ستر ولایت کې د مسینک کان خو له نور مؤسسات یا پروژې چې راځي کې په اصول دا دي چې هغه اولین کارونه چې دي لیبر او دا شیونه او هغه وسایل او وسایط تر څو چې موجود دي په هغه منطقه کې د منطقې خلک حقدار دي هغو ته به ورکول کېږي البته متخصصین چې دي هغه بیا له بل جین راغوښتلی سي خلک په دوی کې نو متخصصین راغوښتلی سي نور وسایط او وسایل چې دوی موجود لري او کارګر او لیبر باید ټول دغه منطقې دا د ټولو پروژو او د ټولو قانونو دا اصول دي او دا اصول ده تر اوسه خو لا داسې کار شروع سوی نه دی اوس هم ثبت نام چې کېږي البته دغه چې کوم خلک به خلکو راوستلي دوی وایي چې خپل ملګري راوستلي هغه به یا مسلکي خلک
یا به دغسې خلک چې هغه نو لیبر به نه نو مسلکي خلک خو مجبور دي چې بیا ایډیولوژي غواړي راوستی شي. یو پوښتنه ده د پلالم د ښار دغه سړکونو ته راجع وه ماشاءالله چې کله له کابل نه تر لوګره پورې راشي دا سړک ډېر ښه جوړ ده خو دلته چې د ښار منځ ته رارسېږي دا سړک ډېر زیات جام لري او ډېر زیات د ښار سړک خو الحمدلله اوس چې دا که ورور چې کومه خبره وکړه چې د ښار سړک د حکومت په مخالف ده او که بله مسله ده د ښار په سره باندې فیصله هم سوې ده دغه یو چا اخیستی هم ده خو اوس خو نو په دې یخ کې نه سړک کېږي نه سیمټ کېږي تر اوسه نه په پسرلي کې به انشاءالله العزیز تاسې دې شاهدان اوسئ انشاءالله العزیز چې دا سړک به شروع وي او دا خپرونه به هم شاهد چې دا سړک دا به به شاهد چې دا سړک به جوړېږي او که چیرې بیا جوړ نه شو که جوړ نه شي بیا خو نو داسې کېږي چې دې ذمهواري خو نو بیا ځان ته خبره د پوهنتون مسله یاده شوه چې د موسسې د پوهنتون خو الحمدلله د پوهنتون خو یوه پونځه ورته زیاته شوه اوس د هاندو هڅې روان دي د رئیس صاحب د پوهنتون سره موږ وغږېدلو چې خدای کوي دغه د موسسې په نوم یادېږي دا به پوهنتون کېږي انشاءالله العزیز دا کوشش روان ده چې دغه پوهنتون شي. او یو وروستۍ بله پوښتنه هم چې تاسو راجع وه دا د پارک مسله وه چې په لوګر کې یو لوی پارک ولرو د ولایت په کچه محترمه د پارک خو په لوګر کې دغه یو ځای چې دا د لوګر ته داسې وګوره دغه لوګر ده د یوه ولیس لوګر ده په د لوګر کې دومره ځای نشته چې ته یو منار کې جوړ کړي یا یوه دروازه کې جوړه کړي د لوګر خو دغه ته وګوره دا کوز سیند ده او دغه غر ده او دغه لوګر ده او دغه یو غټ پارک ده. ډېره زیاته مننه کور د ودان معاون صاحب. نودین صاحب یو پوښتنه ده د خوښۍ ولسوالۍ کې د کلینیک په اړه وه چې حاجي صاحب آصف وویلې چې یوازې 2 ډاکټران دي پکې د دوا مسله هم پکې جنجالي ده هلته وضعیت څه ډول ده کوم روغتیایي مرکز هلته موږ په خوښۍ کې لرو؟ د حاجي صاحب محترم پوښتنې په ځواب کې باید ووایم چې ولس ته لوګري ولس ته یو څه وضاحت ورکول غواړم هغه ده چې مونږ په ټول هیواد کې د عامې روغتیا د محترم وزارت تر چتر لاندې کوم بسته یا پکیج د خدماتو چې لرو هغه 3 ډوله ده یو ابتدایه یا اولیه خدمات دي چې په طبي اصطلاح کې ورته BPHS وایي یو هم ثانویه دي چې هغه د روغتون په کچه دي چې هغې ته EPHS وایي او بل جنرال کوم اهتمامات چې دي یا عمومي اهتمامات دا ثالثیه دي چې دا په مرکز کې کېږي مونږ په لوګر کې ثالثیه صحي خدمات نه لرو یعنی هغه خدمات چې ډیر زیات بیړني وي او لویو مراقبتونو ته اړتیا وي هغه تاسو پوهیږئ چې لوګر له پلازمینې سره نږدې ولایت دی او مونږ کولی شو ژر تر ژره عاجل ناروغان د امبولانس په واسطه مرکز ته هم ورسو. د حاجي صاحب پوښتنه دا وه چې دلته صحي پرسونل کم دی او برېښنا نشته د برېښنا په اړه خو جناب مرسل صاحب مخکې اشاره ورته وکړه خو د اوس لپاره فکر کوم چې هلته مونږ کوم برق چې لرو هغه کاملا فعال دی او حاجي صاحب چې ویلې چې لاټین یا چراغ ته کار کېږي دا قطعا ردومه په پوره توګه ځکه نه یوازې په خوښۍ کې بلکې زمونږ په دې 119 صحي مراکزو کې که چیرې برېښنا وي او یا نه وي دولتي برېښنا مونږ هلته 2 قسمه نوره برېښنا لرو چې یو د سولري یا د لمریزه برېښنا ده او په دغسې ورځو کې چې بیا وریځ وي مونږ د روغنیاتو یا د تیلو په واسطه د جنراتور برق لرو هلته په کافي اندازه مونږ دا ترتیبات نیولي دي نه یوازې په خوښۍ کې بلکې په ټولو صحي مراکزو کې او بله موضوع دوی د استخدام یا د پرسونل ویلې د اسلامي امارت پر راتګ سره مونږ د استخدام پروسه یا د صحي پرسونل د ګمارنو پروسه ډیره شفافه کړې ده مونږ کار اهل کار ته سپارو شفافیت موجود دی او شایستګي په نظر کې نیول کېږي په دغه اساس باندې مونږ په خوښۍ او په نورو سي مراکزو کې یا جامع مراکزو کې 2 ډاکټران لرو چې یو مردانه یا نارینه ډاکټر او یو هم ښځینه ډاکټره ده نو په خوښۍ کې هم مونږ 2 ډاکټران لرو برحاله دي او د نور صحي پرسونل ترڅنګ خلکو ته خدمات وړاندې کوي فکر کوم چې حاجي صاحب کېدای شي نقل قول به وي د بل چا او یا به دای چې کېدای شي اوس تازه معلومات ونه لري یو لنډه پوښتنه بیا زه خپله کوم د لوګر په شخصي کلینیکونو کې او په معاینه خانو کې که چیرې موږ وګورو له خلکو نه ښې پرېمانه پیسې اخیستل کېږي د یو عادي ریزش لپاره 6 دانې سیفتریکزون انجکشن ورکول کېږي چې یو قوي انټي د باید داسې یو شی ورنکړل سي یو کس د خپل ډاکټر د زوی هلته په دواخانه کې ناسته معلوم هم نه ده چې دا باید ډاکټري که نه په خپل سر دوا هرچاته ویشي دوی نظارت کوي ډېر لاندې دا د په عالم کې ډېر زیات ښکاري. نیازی صاحب موضوع دا ده چې د طبابت یوه عامه اصطلاح ده که چیرې یو هډوکی ماتیږي او بیا
په غلطه توګه دا ګچ یا جوش وخوري بیا نو ارتوپیدي ډاکټر مجبور ده چې هغه له سره بیا هغې ته اهتمامات وکړي او بیا ورته سیخ یا نور اهتمامات یا ګچ وشي. دغه پړه چې مثلا یا خلک ډېرې پیسې اخلي په درملتونونو کې یا غلط کار دا روان دی چې غیر مسلکي اشخاص په درملتونونو کې کار کوي، دا اوسنۍ موضوع نه ده او دا په امارات پورې تړلې هم نه ده. دا د تیر 20 کلن نظام د هغو تریخو او بدو عادتونو او ناخوالو یوه بیلګه او میراث دی چې موږ ته راپاتې دی. د لوګر د عامې روغتیا ریاست تر چتر لاندې یوه اداره یا مدیریت دی چې د خوړو او درملو یا د غذا امریت ورته وایي. د دغه امریت لخوا تازه په تازه، ځکه مخکې د دې اداره د عامې روغتیا له وزارت نه د باندې مستقله وه د خوړو او درملو، او اوس تازه موږ ته راسپارل شوې ده. د دغه برخې آمر اوس تازه کار پیل کړی دی. تقریبا د 500 په شاوخوا کې درملتونونه او هغه پلورنځي چې دوی غیر معیاري او بې کیفیت او تاریخ تیري خواړه او درمل راوړل لوګر ته دا یې ضبط کړي، نیولي دي او ځینې مو له منځه هم وړي دي. دغه پروسه په ټول لوګر کې روانه ده او دا د یوې ورځې موضوع نه ده. زه دا منم چې کیدای شي په ځینو درملتونونو کې به غیر مسلکي اشخاص وي، یا به نسخې په غلط ډول اجرا کیږي او یا به خلک په ګرانه بیه درمل پلوري. خو انشاءالله موږ په دې هڅه کوو چې ژر تر ژره د دغو ناخوالو مخه ونیسو او کار مو په دې اړه روان کړی دی. زیاته مننه، بخیر سلامت اوسئ. مسلم صاحب، څه پلانونه مو جوړ کړي دې لپاره چې برېښنا په منظمه توګه وویشل سي؟ ځکه د برېښنا مسله ډېره جنجالي سوې ده، په غیر پلاني شکل باندې برېښنا توزیع شوې ده، ځینو سیمو ته لرې سیمو ته ورکړل شوې ده، نږدې سیمو ته نه ده ورکړل شوې. څه پلانونه مشخص نشته؟ یو شی استیاز صاحب تاسو سره شریک کړو چې مخکې معاون صاحب ورته اشاره وکړله. اول چې دا برېښنا دلته راغله هغه پروسیجر چې تشریح که هغو داسې وویل چې دا په دا شوا د 10 کیلومتري کې تطبیقیږي او د پل علم یا د مرکز لپاره د 14,000 کورو لپاره دوی سهمیه ورکړه. هغه 14,000 کورونه چې له دغه ځینې شروع سو د نیازۍ تر کوزې پورې ورسېدل، 14,000 کوره پوره سول. نو پوره کو کنجاکو دادوخیل هغه اما پروسه هماسې جوړه وه په همغه وخت کې. نو په هغه خاطر باندې دا خلک له دې برق نه پاتې سول. او د مدغې ولسوالۍ یا د نورو ولسوالیو په ارتباط باندې چې کله دغه مشکل پیدا کیږي، تاسو ته معلومه ده، خلکو ته معلومه ده، تر څو چې هلته سبسټیشن جوړ نه سي نو د برق هغه توزیع مشکله دي. ولې له دې مرکز نه ټول برق ټول لوګر ته نسي ورکول کېدای، ولې هغه ضایعات ډېر لري. نو موږ خپل هم دا پیشنهاد کړی دی، په کراتو هم دا پیشنهاد کړی دی چې مثلا مدغه زموږ چې دا علاوه په دې باندې چې هلته یو پارک صنعتي دی چې هغه 1500 جریبه احاطه لري او تیار نمرې جوړې دي او خلکو د توزیع وړ دي. صرف د برق له کمبود په حساب باندې هغه تر اوسه توزیع سوی نه ده. نو زموږ هغه اولویت د ولایت هم دغه دی چې باید هلته سبسټیشن جوړ سي، چې کله سبسټیشن جوړ سي هم به مدغه خپله ټول برق واخلي او هم به هغه پارک صنعتي به په هغه باندې په اصطلاح ورغول سي. او د دولت په قلا کې هلته تاسو ته معلومات شته، د ورونو ته معلومات شته چې هلته موږ د داود خان د ماستر پلان په ارتباط باندې یو غټ نړیواله هغه لرو، میدان هوایي لرو چې هغه متاسفانه چې مخکې 2-3 وارې پیسې د دې په جمهوریت کې راغللې، خو د امنیت د نشتون په حساب باندې هغه بیرته رد سولې، پاتې سولې. نو هغه زموږ عامه شتمنۍ د په اصطلاح د لوګر د خلکو لپاره. نو د برق ستونزه خو اوس هم دلته د برق له ما سره 8 پروژې دي چې دغه 8 پروژې موږ وزارتو ته ورکړي دي چې د دغو نیازمندو خلکو هغه مشکلات هم پکې ځای په ځای کړي دي. او وعده هم همداسې سوې ده چې دغه نږدې کلي چې پوره کونیازي او شغاسي کلا او دادوخیل او د کمالخیلو په ارتباط باندې دغه کلي په دې سروې کې شامل دي انشاءالله. او څو وخت به کار پیل کېږي؟ په همدې پسرلي کې که د خدای پاک خوښه وه نو هغه سروې به د دې سي چې د پایو ځایونه تثبیت سي، جی پی ایس یې واخیستل سي، بیا به وروسته هغه نور پړاو به د دې تطبیق. مسلم صاحب، پر دې سربیره نور څه داسې ستراتیژیک پلانونه د اقتصاد په برخه کې د لوګر لپاره تر نظر لاندې نیول شي؟ مخکې هم داسې وویل ستراتیژیک پلان د لوګر څه دی، هغه مراحل په اصطلاح په شهرسازي کې تر اوسه پورې د پړاو لاندې دي، په هغه باندې بررسي کېږي تر څو پورې هغه د هغه پل علم هم جوړ شوی دی، رئیس صاحب شهرسازي هم دلته ناست دی. نو د لوګریانو لپاره دغه یو هغه ده چې مثلا موږ دلته په لوګر کې په پل علم کې متاسفانه چې ترمینال نه لرو. د ترمینال د ښار یو هغه عمده غوښتنه ده او د هغه ماستر پلان د نشتون په حساب باندې موږ هغه نسو کولی په یو ځای کې تطبیق کړو. نو هغه چې کله د ماستر پلان تطبیق سي، هلته تایید سي په اصطلاح، هغه دلته راشي د هغه د پلي کولو په خاطر باندې به دغه مشکلات حل سي.
او د برق په ارتباط باندې هم چې کوم ځایونه پاتې دي دغه د بودیجې د نشتون په حساب باندې قراردادیان مخکې و. اوس خو تاسو ته معلومه ده چې افغانستان اوس خپله بودیجه ده، خپله ملي بودیجه ده. موږ سره ډونر نسته، موږ سره خارجیان نسته. دغه بعضې محدودیتونه چې دلته کله کله پیدا کېږي، خلکو ته مشکلات پیدا کېږي. د دې یو عمده علت دا دی چې مخکې ډونران ډېر وو، خارجیان ډېر وو، کومک یې کاوه. اوس هغو خلکو شرایط ایښي دي، هغه شرایطو په کتو باندې موږ هغه شرایط د دوی منلی نه سو، ولې په دې خاطر باندې چې هغه زموږ له هغه سره په ټکر کې دی. نو په همدې خاطر باندې دا محدودیتونه به دي. موږ به دې ورونو ته داسې وایي چې دا کار به ورو ورو قدم په قدم باندې انشاءالله موږ کوو، عملي کوو به. او مخکې موږ ته اشاره وکړه چې موږ د آینده کار لپاره د 40 پروژو پیشکش کړی دی چې هغه 40 پروژې که چیرې په دې کې مثلا په بودیجه کې شامل شي، علاوه په دې باندې چې هلته ملي پروژې دي، یا د دغه سړک مسله ده، یا نور داسې پروژې د کوړمبین بند دی، یا مثلا د سرخاو بند دی، یا نور داسې پلانونه دي چې هر ریاست خپل هغه وړاندیز کړی دی. هغه وزارتونو ته ځي، وزارتونه به د خپلې بودجې ته په کتو باندې هغه انشاءالله د عملي کېدو. یوه ستره پروژه په لوګر کې دا ده چې د لوګر سړک له میدان وردګو سره یو ځای شي، وصل شي. په دې کې پرمختګ شوی ده، کارونه په دې باندې سروې شروع ده. 14 کیلومتره دی، دا په 2 شاخو باندې راځي چې له امیر کلا نه د یو هغه ته راځي، خپله مرکز پل علم ته راځي، او یو د کلنګار په منطقه باندې دا راځي راتېرېږي. 14 کیلومتره ده چې له دواړو خواونه د دې هغه سروې مقدماتي کارونه یې شروع سوي دي، سروې یې سوې ده، مقدماتي کارونه یې شروع سوي. او دکې به لوګریان ته اول سهم ورکول کېږي که کاري فرصت یې کار مسله یې معلوم داره. لکه مخکې چې معاون صاحب وویلې د پروژې اصول هم داسې دي چې پروژه باید د خلکو ملکیت وي، خلک احساس د دې وکړي چې دا پروژه زموږ ته او د همدغو خلکو ده. د هغو باید وسایل، تجهیزات، هغه په اصطلاح هغه نیروی منابع بشریه، په اصطلاح هغه د دوی موټرو وسایط هغه لري، دا باید د دې پروژې جز وګرځي، خلک د احساس د مالکیت وکړي چې دا پروژه زموږ خپله ده. یو مسلکي خلک چې دي، مسلکي خلک طبعا په شرکتو کې که په نور هغې کې مسلکي خلک ځان سره راوستی شي. ډېره زیاته مننه کور دې مننه مسلم صاحب. حاجي صاحب، که چیرې په لوګر کې دغه قومونه او مشران سپین ږیري په خپلو کې یوه پرېکړه کوي چې هغه د قوانینو په خلاف نه وي، د امارات په خلاف نه وي، حکومت یې تاسو سره مني، هماهنګي لرئ، په خپلو کې د نږدې ارتباطات اړیکې لري چې بعضې شخړې، بعضې مسایل تاسو حل کوئ، حکومت هم هماغه فیصله در سره ومني؟ لکه مخکې چې ما وویلې، الحمدلله په ټوله منطقه کې قومي خلک دا تر مخکې دا یو بنیاد یې خل سوی ده. ډېرې فیصلې موږ سپین ږیري په سپین ږیرو په منطقه کې علما شکر موږ لرو. نو اول تر اوله هغه کې حل و فیصله ده د قومونو د منطقې. بیا وروسته چې یو جانب یې ونه مني، هغه خامخا عریض کېږي محکمې ته، ولایت ته، مثال بل ریاست ته، بل ریاست ته. نو د هغو داسې نه دي چې چا یې غږ نه ده اورېدلی. اول خو په کلیو کې، په منطقه کې، په ولسوالیګانو کې ډېرې لرې ولسوالي دي. الحمدلله وجه د خروار ولسوالي ده. په 20 کلنه دوره کې د یهودو د سرو لښکرو په وخت کې په نیم جرب کې د دې یو ولسوالي یو نوم و، خو ټولې معاملې الحمدلله هلته فیصله کېدې. داسې قاضیانو د امارات چې پاس به ډرون ګرځېده، په د ونې لاندې به فیصلې کولې. ولې کولې؟ هلته د هغو سره ایمان و، په قرآن مین و، په قرآن باندې ملا تړلې وه. په څرخ کې دغسې نیم جرب کې، یو جرب کې ولسوالي وه، نور دغه قومي خلک و. د قومي خلکو سره علما دي. لکه مخکې ما یې تاته ویلې، د لوګر خلک اکثره رهبران او مشران علما دي. بیا د عالم نه به خامخا لګول نه خو به بوی ځي، نو له بل شي نه به هغه نه سم یادولی، دغه نه به چی شي لاړ شي. نو داسې دي دغه ټولو جې کې مثال په ازره لرې منطقات هلته د هغو بل قومي تړون و. بیا په دغه منطقه کې الحمدلله دا شمزار ده، ولسوالي د برکي برک ده، او دا بابوس او دا پورې بارای او پتخا، په دې ټولو ژویو کې الحمدلله چې تر ډېره وسه د امکانه پورې خبره څوک نه هغه ته بیا چې مجبورې شي او یو جانب هغه نه کوي، مثال هغه یې نه راځي، بیا هغه ځي محکمې ته. محکمې هم الحمدلله خو دومره ډېر خلک له محکمونه خفه دي. هغه دا یو خبره زه ورته کوم چې په 40 کالو کې ټولې معاملې بند دي. نو دا به محکمه څرنګه د تا یوه معامله په 1 میاشت 2 میاشتو کې خلاص ته کې ډېره مشکله ده.
نو ان شاء الله تعالی چې د موږ حالات چې دي د امارات ورځ تر بلې ورځې پورې په ښځې د هغه د فایدې په طرف حاجي صاحب تاسو همدلته په لوګر کې قومونو سره خلکو سره هم ځای او راځئ مړي ژوندي کې د خلکو مشکلات څه دي تاسو هم ووایئ د خلکو اساسي ستونزې دلته په لوګر کې کومې دي د خلکو اساسي ستونزه چې ده د برق ډېره ستونزه ده دا خبره چې ده برالایه کوو او یو چې ده دغه د سړک کوخه چې ده دغه د موږ د شمزار او د برکای چې ده دا ډېر غټ نفوس لري مثال دا سرخ په دې کې د سړک هغه نشته دا جوړ سړک پوخ نه ده نو اوس یې اطمینان یو خو امید یو نا امیدي ده امیدونه شته انشاءالله په دا راتلونکي کال کې نو دغه سړک چې تاسو تر اوسه وښوده دا اوس د دې خواته 40 متره او 40 کیلومتره دا خو انشاءالله تعالی 100% کې کار پې شروع کیږي عامه چې دا معامله د په لوګر کې د برق چې ده هغه هم انشاءالله تعالی وزیر صاحب اطمینان لوګرویو ته ورکړی ده ولایت ته مقام ته مثال د ادارو ته هغه ډېر جهد و جهد روان ده انشاءالله تعالی هغه به هم داسې یو زیری به واوري ټول د لوګر خلک چې انشاءالله په دې باندې به موږ فایدهمند سو او دغه تنده به دې موږ پرې ورکه شي انشاءالله تعالی ډېره زیاته مننه کور دې ودانۍ صاحب محترم په خیر سلامت اوسئ عزتمندو لیدونکو ورځ لاندې دمې ته له دمې وروسته ولسغاک خپرونه دوام لري ولسغاک خپرونې ته یو ځل بیا ښه راغلاست موږ په لوګر ولایت کې یو او دا ځل د ترو نیوز مایک د ولسغاک په خپرونه کې د لوګر د خلکو په خدمت کې دی ورځو خلکو ته څو مهمې پوښتنې راخلو مهرباني تاسو بیا به راست تاسو ته ماوین صاحب زما سوال ستاسو څخه ده تاسو اتروس ویل چې لوګر ولایت یو ستراتیژیک ولایت دی په تیرو شل کلو کې موږ تاسو وګورو لوګر ولایت ډېر شهیدان ورکړل یتیمان ورکړل کونډې ورکړې مګر د مرکزي دولت اس پام لوګر ولایت نه در نظر لکه کندهار او پکتیا نور ولایتو ته ډېر پام ده ولې دا ولایت ډېر نږدې ده کابل ته دویم پوښتنه مې دا ده چې په دغه تیر یو کلو کې له پاکستانه له ایران ډېر مهاجرین راغلل په دې کې ډېری ځوانان دي مګر اوس له 80% 90% د لوګر ځوانان بیکار دي له 14 د پانتون نه فارغ دي له ماسترۍ نه فارغ دي مګر اوس بیکار دي بیا دې ته مجبور کیږي چې مهاجرت وکړي او ایران ته لاړ شي او په خاشقي لاړ شي بهر ته کور دې ودانۍ زیاته مننه مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم محمد عظیم امیری ما د لوګر ولایت یو اوسیدونکی له مرکزي حکومت ډیره مننه کوم د لوګر خلکو ته تر یو څه برخې پورې کارونه کړي دي چې د بیلګې په ډول د لوګر او میدان وردګو نښلونکی سړک یادوو چې دا تقریبا 214 میلیونه ارزښت باندې جوړیږي د تخریب چارې عملي دا 2 ورځې کېږي چې پیل شوي دي او اړوندو کلیو ته د برق پایې هغې کړي دي او د صحت په برخه کې هم یو څه کار شوی ده خو په مرکزي حکومت مې غږ ده چې د لوګر کړېدلي ځورېدلي ولس ته په جمهوریت کې کار نه ده شوی ډېر کار باید ورته وشي چې د صحت په برخه کې هم باید کار ورته وشي د تعلیم او تربیه په برخه کې هم باید لا کارونه ورته وشي چې کومه خاصه ستونزه وینئ چې هغه مطرح کوي کومه خاصه ستونزه په لوګر کې چې باید هغه حل شي نه انشاءالله داسې خاص ستونزه نشته خو غوښتنه مو شته په لوګر کې د سیمټو کارخانه شروع کیږي په مسولینو مې غږ ده چې زرګونه کسان پکې ګمارل کیږي لوګر ته اولویت ورکړي موږ له مرکزي حکومت نه ډېر تشکر کوو لوګر ته خدمت کړې ده خو دا بسنه نه کوي لا نورې کړنې دې هم زیاتې کړي مننه مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم اخترګل حمیدي نومیږم د خوښۍ ولسوالۍ د کاریز کانډاو اوسیدونکی یم نو د زموږ مشکل د صحت د مسؤل ته راجع ده شاید دوی خبر وي چې د کانډاو کاریزونه چې دغه د خوښۍ مرکز نه تقریبا 9 کیلومتره لرې پراته دي هغلته یو کلینیک ده چې په یو ښوونځي کې هغوی خپل خدمات په مخ باندې وړي هغه ای آر سی لخوا نه ایا تاسې دې دپاره کوم پلان لرئ چې په آینده کې دغه کلینیک خلکو ته خدمات وړاندې کړي په دې سربیره چې د پاکستان او ایران نه موږ مهاجرین را روان دي روزانه شاګردان د موږ مکاتبو کې زیاتېږي تعداد او دا کلینیک به آینده کې بیا څه کار کوي یو دویمه مسله د موږ نیمه کاره پاتې پروژې چې دي دغه د انکشاف دهات
د چتر لاندې چې کار کوو هغه نیمه پاتې دي. هغه کې اکثره موږ مکاتب دي چې همداسې شاګردان لمر ته درس وایي، اتاقونه نشته، خیمې نشته، سر لمر ته درس وایي. دغه دوی پلان کې دغه معاون صاحب چې ویلې د داخلي کړي دي استا که نشته، دوی د کوم تصمیم ورته لري او که نه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. علیکم السلام ورحمت الله. مهرباني تاسو هم بیا راځو. بسم الله الرحمن الرحیم. د محترم مرستیال والي صاحب او ټولو ګډونوالو په اجازه باندې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زما ستونزه خو د محمد اغې ولسوالۍ د ولسونو وه چې هغه د برق غوښتونکي دي. دوی وایي چې مزي غځول سوي دي، زموږ له سرونو تیر دي، خو متاسفانه موږ د برق نشتون احساسوو او نه ده راغلی. هغه ډاډ مونږ ترلاسه کړه د معاون صاحب نه او نورو مسؤلینو نه. یوه بله غوښتنه چې زه ډېر په دغه برخه کې هغه ولسونه چې په ازره کې اوسي، خروار کې اوسي، آفرین ورکومه، هغوی مونږ خپله زه د محمد اغې ولسوالۍ یم، کله چې مونږ ازرې ته تللو مونږ 1 ساعت په خوړ کې مزل کړی ده. صحیح ده چې نورو ولایتونو سره سرکونه نښلول کېږي، آیا ولسوالیو سره هم دغه برخه کې سرکونه پخیږي؟ دغه که پخیږي باید کار زر پیوسي، او که نه کېږي مونږ له همدغه ځایه په همکارو موسسو غږ کوو چې راسي او دغې برخه کې کار وکړي. السلام علیکم ورحمت الله. ډېره مننه. مهرباني تاسو وروستۍ پوښتنه. د ما پوښتنه د اقتصاد ریاست قدرمن نماینده ته متوجه ده. د لوګر ولایت د محمد اغې په ولسوالۍ کې یو هوایي ډګر جوړېده. ټول ګډونوال په دې خبر دي. د اقتصادي لحاظ هم د لوګر په ولسونو ډېر تاثیر درلود او همدارنګه د کابل د هوایي ډګر لپاره یو ښه بدیل و. نو که په دې اړه موږ ته وضاحت راکړي چې دا پروژه اوس هم سته، تر کار لاندې ده، او که په دې برخه کې اوس څه نشته. ډېره زیاته مننه. کور دې ودان په خیر او سلامت اوسي. ورځو د پوښتنو ځوابونو ته معاون صاحب یو پوښتنه دا وه چې آیا د مرکزي دولت پام زیات شوی ده لوګر ته که نه لوګر همداسې په څنډه کې پاتې یو ولایت دی؟ پوښتنه چې دا هغه د لوګر والا نه دغه افغانستان شموله ده چې ځوانان 12 نه فارغ دي، 14 نه فارغ دي او هغه دغسې ګرځي، هغه افغانستان شموله ده. البته حکومت چې ده، امارت چې ده، هغې ته متوجه ده، همدغسې لګیا ده چې کوشش وکړي چې دغه ځوانان چې 15 14 12 نه فارغان دي د هغوی دپاره کار وګوري او دا ترتیبونه یې روان کړي دي او دا خلک مصروف کړي. دا لوګر شموله نه ده، البته د افغانستان شموله مسله ده. بله مسله یې مطرح کړه چې د مرکزي دولت، مرکزي حکومت پاملرنه لوګر ته زیاته ده، ځکه ویله چې بعضې ولایتونو ته یو څه پام زیات دی، باز ته کم داسې ظاهرا ښکاري. دا پوښتنه خو موږ نسو جوابولی، دا باید مشران دغه جواب ووایي. البته زه به یوه خبره وکړم چې د لوګر ولایت د موږ د ماب شمول زه تللی یم، وزارتو ته تللی یم، د لوګر د خلکو په نمایندګۍ باندې مشرانو داسې نه دي ویلي چې لوګر ته موږ کار نه کوو. هغه وایي چې یو خو لوګر لنډ ځای ده او دا لرې واټن چې دا د لرې واټن پروګرامونه باید موږ یې سر ته ورسوو، تر څو چې اوس د لوګر د خوښۍ ولسوالۍ ته ازره ډېره اهمه ده. باید ازرې ته موږ 4 کیلومتره واټن ده، له دې ځای نه هغه سره وکړو، هغه ماول وکړو، بیا د خوښۍ وکړو. خوښۍ د 6 کیلومتره کې سړی پیاده هم تللی سي، خو 4 کیلومتره نسي تللی. د هغو مقصد دا ده چې لرې واټن ترتیبونه جوړ کړو، دا لویې لارې لکه د شمال او د جنوب، لکه د کابل او د کندهار او د هرات، لکه د سرحد د تورخم او دغه چې د موږ هغه اکثر اکمالات او واردات او صادرات له هغو لارو نه دي، دا لنډې لارې خو چې دي. البته د دې ازرې د لارې دپاره زه 5 وارې تللی یم. او اوس د امیرالمؤمنین حفظه الله یو فرمان ده، د سرحدي ولسوالي ده، دې ته موږ ازرې ته تللي دي. ازرې د خلکو غوښتنه 10 غوښتنې دي، هرې غوښتنې په سر کې د سړک غوښتنه ده. او سړک د ازرې نه چې دلته تللی په دومندي کې ټول خوړ او د دې ځای نه چې ځي په 450 خوړونو پورې کېږي، دا څه معمولي سړک هم نه ده. او دولت ته موږ دا رسولې ده او خو دا خصوصي د امیرالمؤمنین یو شفقت ته انشاءالله العزیز دغه سړک به جوړېږي او دغه سړک به پخېږي هم. یو څو پوښتنې چې پاتې دي همداسې بې ځوابه پاتې نه سي. یو دا د بارګینو مسله ځینو لوګریانو ما سره شریکه کړه چې د بارګینونو انتقال شوي دي د پاس نږدې قومندانۍ ساحه ته، دلته وایي دا د موږ مریضانو ناروغان تګ راتګ کوي، ډېر لاره بنده وي. مننه. ما خو مخکې هم درته ویلي چې لوګر دومره لوګر ده، دا بارګینونه هلته د خلکو په نمرو کې پراته وو. هغه درس ورځ را روانو ولایت ته چې سرحد به سرتور چې خدای لیاز وکړي د موږ کوټې دي، اویز لرو، هغه لرو، تعرفه لرو، پیسې مو ورکړي، کورونه جوړوو. بارګینونه موږ ولاړو د زراعت وزارت ته، د مځکې د زراعت وزارت وه، هغه وزیر صاحب ته زه ورغلم، ورسره ملګري راسره ولاړ، هغو ته مې ویلي چې ته دا زراعت ته دا مځکه ورکړه، په اجاره به یې ورکړي. د بارګینونو چې موږ ولاړو د هغو هغه مځکه راواخیسته، د سړک نه ښي طرف ته دغه ځای د زراعت مځکه وه، دغه هم د بارګینو ته ورکړه. نور خو دلته ځای نشته په لوګر کې، دا چیرې بوځو؟ د بارګینونو د لوګر د خلکو دي، دوی چې تنګ دي، دا خو دوی ته یوه آبادي هم د خاصې ورسر څوک یوه بانه جوړوي، په حکومت خاورې ورړی،
دا سرک آباد دوی هلته پکې سوداګرۍ کوي، دوی هلته پکې لګیا دي، پکې کاروبار یې زیاتېږي، په سلګونو خلک هلته کار کوي. هلته چې هغو خلکو کې چې دا موږ نمرې دي خدای نو ته وګوري دا لرې کوي. دلته مې چې راوست دا زراعت مځکه ده، زراعت بیا د زراعت مځکه د زراعت بیا دوی ته په ښاروالۍ ته په کرا ورته وویل چې وایي کې د بارګینو ته ورکړئ، بارګینو کې جوړ کړئ، بارګینو او ګوره او دلته ځینې کورونه چې خلکو جوړ کړل بیا بیرته چاپاس شول، خلک وایي ځینې نمرې چوراکان دي، غصب شوي دي، دغه هم قضیه هم حل شوې ده که پاتې صاحب داسې خبره ده چې دا خبره خو معلومه خبره ده چې د نمرې چې وې دا نمرې هم داسې سوې وې چې تا ته پته ده چې د وطن ټول چور شو دا چا چور کړی ده. ما نمره اخیستې ده په دروغو په بل مې خرڅه کړې، زه تللی یم په څلرم سړي ته اوس غم پاتې دغه تللی بل چېرته ناست ده دولت مځکې ټولې چور کړي دي. ته پوښتنه وکړه چې دا نمره دې د کوم ځای نه ده؟ په دروغو اسناد جوړ کړي دي، غلطي کړې ده، تا سره یې دوکه کړې، ما سره یې کړې، بل سره یې کړې ده. اصلي کور د چا هېچ چا نه دړن کړی. اول صاحب څه داسې مثبتو د خوشبیني پیغامونه لرئ لوګریانو ته؟ څه پلانونه روان دي، څه به کېږي؟ الحمدلله لوګریانو ته ټوله خوشباوري ده. په مجموع کې خو اول شی امن و امان ده. تا به مې ویلې ما به مې ویلې چې وچه ډوډۍ دي د غره په بیخ کې دې کېږدی وي خو مرګ دې نه وي، میر دې نه وي، جنازه دې نه وي، ډز دې نه وي، جنګ دې نه وي، هغه نسته. لوګریان دې شپې ځي، جنوبي خلک دې شپې ځي، د ورځې ځي، په دې سړک چې ولاړ شي اوس خو ساړه دي، سړو نه وراخوا هلته چېرته چې خوب ورشي موټر ودرېږي څملي. دا یو لوی نعمت دی لوګریانو دپاره. بل موږ چې لوګر غریب ولایت غریب څه قدرت لري؟ موږ د نظام نه هم دا غوښتنه ده چې لوګر ته شنې خونې جوړې کړي. د لوګر خلک سا کال په روزه کال په کروڑونو نه باندې توانې سول، زراعت یې وکاره، هغه دلته لارې باندې شوې، هغه پسې پیارزانه سول، شناخونه نه لري چې خپلې میوې او خپلې دانې او خپل شیان وساتي. دغه توانونه ورځي. دا موږ حکومت ته بار وایو، ځو موږ لوګریانو ته کلي ته تللي چې خپل کوم شیونه چې ضروریات لرئ هغه راوړئ. کلي کې دستخط کوي، په ولسوالۍ دستخط کوي، موږ ته یې راوړئ، والي در سره ځي، زه در سره ځم، د علماو د شورا رئیس در سره ځي، دا ټول در سره ځو، دغه خدمتونه کوو. او بیا د مرکزي دولت ځواب څه و؟ مثبت و؟ هیله مندي شته؟ هغوی ویلي چې نه، هغوی ویلي چې بالکل چې د موږ وس کېږي د وس مطابق هر کار ته موږ تاري. تاسې وینئ په افغانستان کې څو پروژې شروع دي چې یوه د کوشتېپې د نهر پروژه ده چې د جهان په سطحه ده، کوشتېپې کانال ده. بله د ټاپي پروژه شروع ده چې د جهان په سطحه ده. بله د عیناک پروژه ده. په دې خو څه معمولي مصارف نه کېږي. دولت داسې کله نه دی ویلي چې موږ کومک نه کوو، هغه هر وخت کومک ته تیار دي، خو وایي چې په صورت امکان کې به مزل کوو. او یو ملک چې 20 کاله وران شي بیا 3 کلو کې داسې ټول شیونه کله پر کېږي نیازی صاحب؟ 20 کاله د عمل قرآن ده ډزېدلی، ړنګ سوی، ظلم سوی، زیاتی سوی. اوس په 3 کلو کې به څنګه جوړ کړو؟ بیا په دغه اقتصاد چې جهان ټولو په موږ پابندي لګولې ده، د موږ خپل حق یې هلته بند کړی ده، نو دا به په 3 کلو کې موږ څنګه جوړوو؟ خو بیا هم لګیا یو، د شپې او د ورځې موږ لګیا یو. د خلکو دومره غوښتنه وکړل، تاسو نه دي؟ تاسو غوښتنه د خلکو نه څه لوګریانو؟ خلکو نه د لوګریانو د موږ دا غوښتنه ده چې دا وطن چې ده دا معنوي مور ده. معنوي مور کې موږ پیدا شوي یو، کې لوی شوي یو، کې ښخېږو به، کې مړ کېږو به، کې ساتل کېږو به، دې نه م خوړلي، دې نه م چکلي، دې نه م هوا نشم کړي. دا په موږ حق لري. دکان دې مټې راونغاړي، دوکاندار دې مټې راونغاړي، ډریور دې راونغاړي، ملا دې راونغاړي، محصل دې راونغاړي، استاد دې راونغاړي. دا زړه مور اوس زړه ده، موږ ځوانان یو، موږ به دا اوس جوړوو. او که دا ته وایې چې مجسمه 15 کیلو وړه راکړي، هغې ته به پروت یم، په دې نه جوړېږي. مټې به رانغاړې، همت به کړي. لوګریانو نه همت غواړم چې په هر بخش کې دوی همتیان سي، موږ دوی ګډ کوشش وکړو شپه ورځ. نیازی صاحب مخکې د وخت نه راتلل کار ته، وروسته د وخت نه تلل کار نه، دا عبادت ته. په وخت راتلل کار ته، په وخت بیرته تلل کار ته، دا خدمت ته. بعد الوقت راتلل، قبل الوقت تلل، دا خیانت ته. دا درې صفتونه د خلک ځان نه لرې کړي. قبل الوقت دی راځي، بعد الوقت دی ځي چې د لوګر جوړېږي که نه؟ خدای مکړه د درېیمه کټګوري خو په لوګر کې نه وي چې ناوخت راسي. یاره پکې وي، خامخا به پکې وي. دا خو اوس نشو ویلی چې لوګریان ټول اولیا دي، دا پکې ده. ډېره زیاته منکور دی ودان مومن صاحب. لودین صاحب یو پوښتنه دا وه چې په خوښۍ ولسوالۍ کې د کنډو په سیمه کې وایي په ښوونځي کې هلته یو کلینیک جوړ سوی. دا قضیه څه ډول ده؟ دغه ورور ته سلامونه. په ښوونځیو کې مونږ صحي مراکز نه لرو، خو په ځینو ځایونو کې، البته په لرې پرتو سیمو کې، په ځینو شخصي کورونو کې، هغه کورونه چې هلته خلک پکې میشت نه وو، مونږ ځینې صحي ځالې په موقتي ډول
جوړې کړي دي چې هلته یوازې د روغتیایي ځالو کې چې موږ ورته FHH وایو یوازې د مور او ماشوم لپاره صحي خدمات وړاندې کیږي او دا موقتي دي. د کنداب د سیمې د خوښۍ د کنداب د سیمې دوی یادونه وکړه. هلته موږ یو کلینیک یا روغتیایي مرکز لرو چې IRC تمویلوي، د هغوی لخوا جوړ شوی او تمویل او تجهیز هر څه یې هغوی کوي. دغه صحي مرکز د هغه ځای نفوس ته په کتو سره اوس هم خدمات وړاندې کوي، خو دوی یوه یادونه درلوده چې که چیرې مهاجرین راځي دلته نفوس ډیریږي نو دا بیا څه کیږي. باید دوی ته ووایو چې موږ د هغه ورونو نه چې له بهر نه راځي، له ایران نه، له ګاونډي پاکستان نه یا له نورو هیوادونو نه، دوی ته هغه خدمات چې اړین دي د دې تدابیر ورته لرو او نیولې مو دي. مثلا موږ د عبوري کوچیانو ورونو لپاره چې په اوړی مثلا راځي تګ راتګ کوي ژمی اوړی، د دوی لپاره موږ 8 سیار ټیمونه جوړ کړي دي. او یوه بله موضوع چې ډیره مهمه ده او لوګري ولس ته یې باید د عامې روغتیا په استازیتوب وړاندې کړم، هغه دا ده چې د لوګر ولایت د مدبر او هڅاند رئیس محترم حافظ سید الرحمن قادري او د لوګر ولایت د مقام په هڅو سره موږ وکولی شول چې د عمومي روغتونونو لپاره د ځای تدارک په ټولو ولسوالیو کې وکړو. البته د امیر المؤمنین حافظه الله تعالی ورعاه په ځانګړي شفقت سره او د عامې روغتیا د جلالت مآب وزیر صاحب په غوښتنې سره تاسو په میډیاو کې هم شاهد واست چې تقریبا په راتلونکي کال کې په ټول هیواد کې د ولسوالیو په کچه GH یا لوی روغتونونه چې تقریبا 318 ته شمیر رسیږي دا به جوړیږي چې بیا ثانویه خدمات ولسوالیو کې اجرا کیږي. یعنی هغه خدمات چې اوس په ولایتي روغتون کې اجرا کیږي دا به وروسته له دې په ولسوالیو کې اجرا کیږي او دغه کاري لوډ او فشار به هم په ولایتي روغتون لا کم شي. نو دغه په خوښۍ کې هم یو لوی روغتون جوړیږي د نورو ولسوالیو په څیر په لوګر کې چې دا هم یو ښه زیری دی دوی ته. دغه ستونزې به د دوی که چیرته موجودې وي دوی ترې کړیږي دا به هم حل شي ورسره. او په ضمن د دې کې موږ د کاف مؤسسې لخوا نه هغه 22 روغتیایي ځالې چې یا FHH چې دي د دې د 14 البته 14 د کاف مؤسسې تطبیق کوونکې مؤسسې په غاړه دي، له دې نه 15 جوړې شوي دي په لوګر کې او 9 نورې په راتلونکي کال کې جوړیږي. او سره له دې ځینې نور روغتیایي مراکز هم په پام کې لرو چې د ورې میاشتې به انشاءالله د کار هغه د تعمیر چارې او کارونه پیل شي. د دغه کمیت سربیره په کیفیت کې هم اقدامات شوي دي چې د درملنې هغه کیفیت لوړ شي، نه تر دې کچې پورې چې یو چا پښه ماته شي او بیا ریفر یې کوي کابل ته. نیازی صاحب د کیفیت موضوع مستقیما له تجهیزاتو وسایلو او له امکاناتو سره تړلې ده. که چیرې امکانات په یو ځای کې کمیږي نو طبعا په کیفیت کې خرابي راځي. مونږ په لوګر کې اوس تقریبا هغه خدمات چې د لوګري ولس ته لرو هغه ټول 15,000 خلکو ته مونږ صحي خدمات وړاندې کوو چې که مونږ د دې هغه فیصدي سلنې ته وګورو تقریبا 99% خلک له روغتیایي چوپړتیاو او خدمتونو نه برخمن دي. او سره له دې هغه نفوس چې مخکې اخیستل شوی دی ما تاسو ته یاد کړئ چې 15,000 ده، اما د مهاجرینو په راتګ سره اوس خو سرشمیرنه کره نه ده شوې، تقریبا د لوګر نفوس له 2 لکو نه اوړي، یعنی 100,000 د لوګر نفوس دی. نو طبعا چې خدمات په کوم ځای کې چې مثلا نفوس ډیریږي هلته امکانات کمیږي نو طبعا چې ټکني به وي. بله موضوع چې مخکې معاون صاحب محترم یاده کړه له بده مرغه چې زموږ ستاسو په اوسني نظام باندې په امارات باندې هغه برخې چې هغه کاملا ملکي دي او د وګړو دي د خلکو دي، له دې نه هم د سیاسي ابزار یا وسیلې په توګه دنیاوال دا کاروي او زموږ هغه پیسې چې کنګل شوي دي یا هغه نړیوال کومکونه چې د نړیوالو بنسټونو لخوا نه کېدل دا کم شوي دي. نو د دغه منفي تاثیر په لوګر هم غورځېدلی دی. نو طبعا ځینې ستونزې به وي، خو په ټوله کې مونږ داسې لویه ستونزه په لوګر کې د روغتیا په برخه کې نه د وروستۍ پوښتنې په توګه یو اساسي پلان مو د راتلونکي کال لپاره څه ده د صحت په برخه کې؟ په لنډو ټکو ووایئ.
لوګر کې موږ ځینې واړه او ځینې لوی کارونه د صحت په برخه کې په راتلونکي کال کې په پام کې لرو چې ویکو له هغې ډلې ځینې مو البته تکمیل کړي هم دي او ځینې پاتې دي. یوه مهمه موضوع چې ما مخکې ورته اشاره وکړه د جی ایچ یا د جنرال هاسپټال چې لوی روغتون ورته وایي او دا به ثانویه خدمات وړاندې کوي. د پل علم په ګډون په ټولو ولسوالیو کې انشاءالله د حمل میاشت کې کارونه پیل کیږي. 9 روغتیایي ځالې یا اف ایچ ایچ چې دي دا هم په لوګر کې ان قریب کارونه پیلېږي ځکه هوا سړه وه. موږ 15 ورغولې تعمیرونه مو ورته جوړ کړل او باقي 9 به کارونه به یې پیلېږي. سره له دې د هیموډیالیز ماشین چې ما په پیل کې یادونه وکړه د کنجک په روغتون کې په نږدې راتلونکي کې کارونه پیل کیږي. البته ماشینري فعاله ده خو د پرسونال په برخه کې موږ هڅې روانې دي چې دا استخدام وشي او له خیره نور زموږ لوګري ورونه مجبور نه وي چې د هیموډیالیز لپاره مرکز یا بهر ته لاړ شي. ډېره زیاته مننه کور دې ودان. مسلم صاحب یوه پوښتنه دا وه چې د هوایي ډګر مسله او برخلیک څنګه شو په لوګر کې؟ د هوایي ډګر خو موږ په دې جلساتو کې دا خبره ډېره وکړه چې لوګر دا هوایي ډګر چې دی دا د افغانستان په سطحه باندې بین المللي او ډګر دی. دلته په لوګر کې د ترانسپورت په نامه باندې یوه اداره شته متاسفانه چې هغه په دوی پورې ډېر اړه نه لري. خو په دې جلساتو کې موږ په کراتو باندې دا خبره ترانسپورت سره شریکه کړه چې دا تاسې د ترانسپورت د وزارت سره شریک کړئ چې دغه هوایي ډګر په ترانسپورت پورې ارتباط لري هوایي چې د دغه هغه مخکې چې 600 جریبه مځکه ده او د دې لپاره 2-3 ورې پیسې راغللې متاسفانه چې هغه تطبیق نه سوله. نو دوی هغه تطبیق هغه کړی ده هغه یې پیګیري کړې ده. زموږ غوښتنه دا ده له مقاماتو نه هم دا غوښتنه ده چې د لوګر لپاره دا یوه حیاتي پروژه ده. که چیرې په دغه حیاتي پروژه باندې کار وسي یعنې دا د هغه کې دا د مؤسساتو یا د وړو شرکتو یا د وړو تمویل کنندګانو وظیفه نه ده او دوی کوی نه سي. نو دا که په ملي سطح باندې په دې پروژه باندې کار وسي نو د لوګریانو لپاره به هم زمینه د کار برابر سي او هم به خلک له دې اقتصادي مشکل نه خلاص سي. نو دا په پام کې ده داسې موږ نور هم دا پیګیري کوو په جلساتو کې په هغه دلته چې څوک میلمانه راځي له مرکز نه راځي وزیر صاحبان راځي کوشش کوو موږ چې دا پروژه دوی ته پیشکش کوو هغه اقتصادي ګټې ورته بیان کوو او خپله وزارت هم کیدای شي دا په خپل هغه کې ولري په خپل پلان کې ولري. ولې دا پروژه مخکې په پلان کې وه اما هغه پیسې چې بانک جهاني هغه تمویلولې هغه پیسې خو تاسو ته معلومې دي چې هغه پیسې بندې دي. نو هغه پیسې بلاک دي تر څو هغه پیسې نه سي په دې پروژه باندې دا په عادي پیسو باندې نه راوړي. دلته په لوګر کې ځینې پلانونه هم لرو چې فابریکې جوړ دي سي د اقل دغه کرنیزو محصولاتو لپاره چې بازار موندنه هم ورته وشي. بله مخکې هغه بامین صاحب هم یوه خبره وکړه دلته 2 سرطخانې په پلان کې وي چې متاسفانه چې هغه همدغه د پیسې د بلاک په حساب باندې 2 سرطخانې هماسې راکدې پاتې دي چې یوه 1000 متریک ټونه وه په مرکز کې یوه 1500 متریک ټونه وه په مدغه کې. د مدغې د سرطخانې چارې تقریبا یو 20% کار وسو اوس متوقف ده. کله چې د اقتصاد د وزارت نه ګډ هیات راغی موږ هغه ته بوتله همغه سرطخانې ته هغه نیمګړې چارې مور وښودلې هغو موږ سره وعده وکړه چې دا به انشاءالله موږ پیګیري کوو او موږ خپله هم وزیر صاحب سره دا خبره شریکه کړې ده چې د لوګر دهقانان په مجموع کې چې دا کومې ستونزې په دې ټول د کال کې ګالي او بیا په آخر د کال کې دا ټول حیفمیل سي له بینه لاړه سي که چیرې سرطخانه وي نو موږ به دغه یو من بانجان چې اوس خلکو ته په 10 روپۍ ورکوو یا پاکستان ته په 10 روپۍ ورکوو بیا هغه بانجان موږ ته راوړي بیا موږ هغه کیلو په 50 روپۍ یا په 60 روپۍ اخلو د دې ستونزې به موږ خلاصو. او دغه طرحه باندې زه خپله اوس هم یوه کار کوم چې په نامه د هغه باندې د سرطخانې ده دغه سرطخانه باندې موږ کار کوو چې که چیرې دغه سرطخانه موفقه سي کامیابه سي او موږ په اصطلاح دا هغه په کرسي باندې کښېنوو یعنې خلکو ته قناعت باندې ورکړو هغه هم د ولایت مقام په همکاري باندې د نورو وزارتو په همکاري باندې د ولس په همکاري باندې که ولس له موږ سره په دې باندې همکار سي له موږ سره په اصطلاح هماغه خپلې ستونزې لکه دوی ته چې عملا یې ویني او موږ سره په دې کې همکار سي انشاءالله دغه هغه که چېرته عملي سي نو دغه ستونزه چې لا اوس په لوګر کې دهقانانو سره زارعینو سره مخامخ دي دا ستونزه به انشاءالله د پای ټکی وي. نورصاحب پوښتنه هم د ځوانانو د بیکاري وکړو چې ډېر زیات سره ټکوي چې بیکاري ډېره زیاته ده یو څه لاس پښې تاسې هم ورته خوځوئ چې کاري فرصتونه ورته جوړ کړئ. همدغه پروژې چې موږ پیشکش کوو دا ټولې د اشتغال لپاره دي ټولې پروژې چې دي
هره پروژه که وړه وي که غټه وي یعنې د اشتغال مسله پکې حتما شریکه ده په هغه کې خلک کار ورته برابریږي هغه کار چې ورته برابر سي رشد اقتصاد حتما پکې راځي مشکل په اصلي په دې کې دا دی چې موږ دغه خپله خبره وزارتو سره هم شریکه کړې ده ستاسې له طریقې هم له وزارتو سره شریکوو چې دغه ستونزې په لوګر کې مثلا دا دي د لوګر خلک بل داسې عایداتي منبع اوس فعلا نه لري همدغه زراعت دی که دغه زراعت په اصطلاح داسې توجه وسي چې دوی دا کوم محصولات تولیدوي او دغه په هماغه سمه بیه باندې خرڅ سي لکه د دوی چې توقع ده او دوی چې مصارف باندې که د اقل مصارف باندې رفع سي نو دا به معلومدار هغه سړی به بیا بل وخت بیا ورته تشویق وي مایوسه کېږي به نه او له دې خپل کسب و کاره به ګرځي نه بلې خوا ته به مجبورېږي چې هغه له خپل وطن نه لاړ سي یا په اصطلاح مایوسه سي له خپله کاره به کور د ودان په خیر سلامت اوسئ والي صاحب 2 دقیقې لرو په اخره کې وخت تاسو در کوم مهرباني که کوم پیغام لرئ کوم خبر لرئ مهرباني وکړئ محترم ما خو ټولو افغانانو ورونو ته دا پیغام ده چې د خپل نظام او د خپل وطن او د خپل کلي د خپل کور چاپیریال ته د ټول خدمت ته مټې راونغاړي چې افغانستان جوړ سي د ټول ورونو نه څومره خلک چې افغانان دي افغانانو دا کور ده دغه کور به موږ تاسې په ګډه جوړو کور کې به لیوني مي کمزوري به مي د هغو نه به ګیله او ګزاره نه کړو هغو ته به نصیحت او هدایت کړو خو د ټولو افغانانو نه په عموم کې د الله د رضا دپاره دغه هیله ده چې د خپل نظام د خپل وطن د خپلو سرحداتو د خپل نوامسو د خپل عزت د خپلو مفاخرو ساتنه وکړي ډېره زیاته مننه کور د ودان د لوګر ولایت مرستیال والي الحاج مولوي محمد انور الدین پرور صاحب د لوګر ولایت د عامې روغتیا د ریاست استازی ډاکټر فهیم الله لودین صاحب همداراز د لوګر ولایت د اقتصاد برخې استازی سید امین حمزه مسلم صاحب او په لوګر ولایت کې قومي مشر حاجي عبدالرحیم زاهد صاحب ډېره زیاته مننه کور د ودان عزتمندو لیدونکو د ولس غږ تر یوې بلې خپرونې پورې تاسو په لوی رب سپارم د خدای په امان د حکومت څخه غواړم چې معلولینو معاشات د عامه نظم ترانسپورټ سیستم برابر کړي ځوانانو لپاره د کار زمینه برابر کړي